Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږه SQL MySQL دا په تیر څو ویډیوګانو کې ایکسپلین کړلو. مونږ ویلي وو چې SQL دا abbreviated form دی د structure query language. Structure query language بیا combination of sub language دی چې پکې data definition language, data manipulation language, transaction control language, data control language او دنه علاوه مونږ سره data query language دا مونږ ایکسپلین کړي وو. بیا په هر کمانډ کې کوم سب کمانډ دی یا سب لینګویج دی په دغه کې چې کوم کمبینیشن اف کمانډز دی هم مونږ کتلی وو. اوس په دغه لیکچر کې مونږ مخکې ګورو مونږ سره نارملی چې کوم کنسپټ دی هغه هاو ټو کریټ ډیټابیس ان MySQL. نو MySQL دپاره به تاسو ټولو نه پیله چې شی وکړو MySQL چې کوم ټولز دی 3 قسمه سافټویر به ډاونلوډ کو. تاسو به په خپل چې کومې تاسو سره براوزر وي په هغه کې به 3 قسمه ټولز به تاسو په سرچ کې ورکو. یو به MySQL سرور ډاونلوډ کو، یو به MySQL Workbench ډاونلوډ کو، یو به MySQL چې کومې مونږ سره نارملی دریم نمبر د MySQL دپاره یو Workbench شو، یو سرور شولو او دریم مونږ سره چې کوم کمانډ بیس انټرپریټر دی نو به مونږ سره نارملی ګوره 3 قسمه ټولز دي. هغه سرور چې په کوم کې به دا کمانډ رن کیږي MySQL Workbench دا ګرافیکل یوزر انټرفیس دی چې په دغه باندې مونږ شی کو. یو به تاسو ډاونلوډ کو مونږ سره یو تھرډ پارټي سافټویر دی Miniconda. په Miniconda باندې به مونږ د کمانډ انټرفیس نه شی کو، کمانډ بیس انټرفیس نه به مونږ په مختلف قسم چې کوم د ډیټابیس کمانډ دی به پکې مونږ رن کوو. دلته زه تاسو ښوم چې یو ډیټابیس مونږ سره څرنګه کریټ کیږي. دلته که تاسو خیال وکړئ مونږ سره دا 2 قسمه پرامپټ دلته ایډ دي. یو مونږ سره چې کوم Workbench دی، دویم Miniconda. په Miniconda باندې ما کلیک وکړلو دلته به څه وکړو، دلته به تاسو لاګین کو د خپل ډیټابیس. دلته به ولیکو MySQL دغه نه باز به ولیکو -u root. دا -u مطلب دی د دغه یوزر ایډمنسټریټیو یوزر د دغه روټ دی او -p د دغه پاسورډ شولو. دغه له مونږ چې څه پاسورډ ورکړی په هغه پاسورډ باندې زه چې شی کم زه ورته لاګین کیږم. ګوره دا هایلی انکریپټډ پاسورډ دا هایلی سیکیور د انکریپشن د پاسورډ کی پاسورډ به تاسو ځان سره یاد ساتو. که پاسورډ یې نه هیر شو نو په یوه طریقه باندې تاسو دا نه شو ایسیس کلی انټر مکړو تاسو کتی شو دلته یې ماله شیر کړو ویلکم ټو MySQL منیټر. مونږ چې شی وکړو MySQL چې کوم منیټر دی دغه ته لاګین شو. په دغه کې زه اوس مختلف قسم د MySQL کمانډ رن کولی شم. فار ایگزامپل دلته یو کمانډ زه رن کوم شو ډیټابیسز. ما ته وښوه چې ما سره څو ډیټابیسز دي. رن مې کړلو چې رن مې کړو دلته MySQL انفارمیشن سکیما، پرفارمنس سکیما او سیس دا د خپل دي. دا NewDB او TestDB دا د مونږ ډیټابیس دي. زه به شی وکم که زه وغواړم چې زه د یوه ډیټابیس نه بل ډیټابیس ته واوړم نو هغه دپاره مونږ کمانډ استعمالو یوز و دلته به زه چې شی ولیکم زه به ولیکم NewDB کنورټ شه واوړه دغه NewDB ته انټر مې کړلو. تاسو کتی شو دلته یې کمانډ ورکړلو میسیج یې ورکړلو چې ډیټابیس چینج. اوس دلته یو بل د ډیټابیس کمانډ دی. دلته به زه رن کم چې شو ټیبلز انټر مې کړو چې انټر مې کړو په دغه کې یو ټیبل دی ټیسټ په نامه باندې ټیبل دی. اوس د دغه ټیسټ ټیبل ما ته پته نشته چې په دغه کې څه شی دی نه د دغه سټرکچر څرنګه دی. دغه دپاره مونږ سره کمانډ دی ډسکرایب. په ډسکرایب کې به زه شی ورکړم د دغه ټیبل نامه به ورکړم. انټر مې کړو چې انټر مې کړو ما ته وایي چې دغه کې 3 فیلډ دي ټیسټ ID، ټیسټ سټیټس او د ټیسټ ټایپ او سټیټس. دلته د 3 د چې کوم فیلډ دي د دغه ټایپ چې شی دی په پیله کې انټیجر، په دویم کې کریکټر، په دریم کې کریکټر. په دغه کې نل ویلیو کیدی شي بالکل کیدی شي. دغه کې کی شته مطلب پرایمري کی فارن کی چې شته نشته. ډیفالت ویلیو به نل وي. څه ایکسټرا فیچر په اپلای شوی دی نشته په مطلب دا چې دا یو نارمل ټیبل کریټ شوی دی. اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي که زه وغواړم چې زه یو ډیټابیس کریټ کړم. مونږ پیله کمانډ کریټ ویلی و نو دا به زه څرنګه کریټ کړم. زه د ټیسټ نه وځم یو نوی ډیټابیس کریټ کړم. زه به دلته څه شی ولیکم زه به ولیکم چې کریټ نه بعد به ولیکم ډیټابیس نه بعد به زه څه شی ولیکم دلته به ولیکم مای او دلته مو ولیکلو ډیټابیس. مای ډیټابیس په نامه باندې ما څه وکړو ډیټابیس په کریټ انټر مې کړو. تاسو کتی شو دا مونږ سره د ډیټابیس کریټ شو. دلته به زه دا کمانډ رن کم چې شو ډیټابیسز انټر مې کړو چې انټر مې کړو تاسو کتی شو د مای ډیټابیس په نامه چې کوم ډیټابیس ته دا جوړ شولو.
اوس زه دغه لا واوړم، زه به ولیکم یوز مای ډیټابیس. مای ډیټابیس ته زه لاګین شولم. اوس زه ګورم چې په دغه ډیټابیس کې ټیبل شته که نه، په کار خو نه دي چې پکې وي، ځکه چې موږ اوس دستي کریټ کړلو، انټر مو کړلو. چې انټر مو کړو څه یې چې په دغه کې ټیبل نشته دی. نو موږ په دغه کې اولنی چې کومې موږ سره کمانډ انټرپریټر مینیکونډا یو ټول دی، په دغه باندې موږ ډیټابیس سره کنیکشن اسټابلیش کړو د سرور سره. څه کمانډز چې کوم بیسکس کمانډز د ډیټابیس والا پکې موږ وکتل. هوپفولي چې تاسو ته به فایده شوي. دا به موږ کنټینیو کوو په نیکسټ کلاس کې. سټی ټیون ود اس. جزاک الله خیر.